السلام على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يقيني خبر دچید شیخ عبد الحمید رحمتی رحمه الله رحمة واسعة وفات یو دردون کے سانح دا او دا پدی وجبان دی چی موت العالم ثلمت فی الاسلام دا یو عالم مرگ پا اسلام کے دس یو کنڈو دے چی آغا ہمیشہ پاتی کے دن کے دے ددر کنڈو ڈکے دل بے گران خبر ای بے خاص کر دا شیخ محترم پدی بلادو کے دہغ سلفی علمی تراث و میراث احیاء و جوندی کول اکڑا چاغا علم دا روایت الحدیث و درایتی علم دا روایت دا اسانید و علم الجرح و التعدیل چاغا پدی بلادو کے مڑکی دن کے ہو داغ پنی کو جہود و باندی رب العالمین حغا بیرا جوندیک او بشمار شاگردان حغا لری او پدی سلسلہ کے کار جاری دے لیکن دا تسلی خبر داد چی مومن تا پہر مصیبت کے دا رب العالمین دا طرف نہ اجر رسی گی او دا حغی گناہن رجی گی سنچ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما یصیب المؤمن من وصب ولا نصب ولا هم ولا غم حتی الشوک یشاکها الا کفر اللہ عز و جل بی خطایا. مومن تا یو ستڑیا رسی گی یو تکلیف رسی گی یو مشکل رسی گی تر دی چی یو ازغی ہم پزڑکی پخپا کے لارش تا دی پا وجبان دی اللہ رب العالمین دا دی مومن گناہن رجی نو پا دی بنیاد باندی چی یقینا یو دردمن واقعا دا خسنا ستسلی پا دی رازی چی زمن گناہن در زیاد دی پا دی غمونو پا دی دردونو پا دی مصیبتونو با رب العالمین من دا دی گناہنو نپاک پا دی بنیاد باندی رب العالمین قرآن عظیم الشان کے فرمائی وی شاید چی تاسو یوکار دیر بد گنائی و پائے کہ دیر خیر وی وعسا ان تکرہو شیئا وہو خیر لکم. پا دی بنیاد علم امام ابن قیم رحمہ اللہ ذکر کی وی دی مصیبتونو مثال دس دے لکی و ترخد وی چی سڑے خوری آگے لرانو دا آگے بدبوئی او دا آگے ترخوال حس کی نو دا انسان نفس آگے نا نفرت کی خو چکل آگا اگوٹی نو دا آگے پا عاقبت کے صحت وی صحتا پا دی بنیاد چکم پویا خلق وی دا دوائی قدر و قیمت پی جنی نو آگا دا دوائی پا مینا باندی اخلی زی ڈاکٹر لاغی با لفیس ور کئی بے بازار کے دا دوائی اخلی و بے پا مینا باندی خوری خوچ سوک دا دوائی پا قدر و قیمت نپوئی گے لکا معشوم نو آگا دا دی دوائی بدبوئی وی نی دی دوائی ترخوال وی نی لا سوخ پی وی او دا دوائی نخوری خمور او پلار تے دی دوائی فائدہ معلومی چے دی پا عاقبت کے صحت دے نو آگا والا لا سوخ پی ونی سی او دوائی پا زور پا خلک وروارائی رب العالمین پا منگا اتاسو دا مور او پلار ندیر محربان دے سنچہ حدیث صحیح کے رازی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو زلی
د خپل ملګرو سره په یو ځای باندې تیرېده چې په یو روایت کې راځي چې د قیدیانو کې یو زنانه و د هغې بچیو یا په لاره کې یو زنانه و د هغې بچیو چې هغه کله ولیدل چې ماشومان دا صحابه کرام را روان دي او لښکر دی زما دا بچی د خپلو خپو د لاندې زخمی نه کی په منډه منډه راله او خپل بچی راواخستو او سینې پورې جخت کو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تو فرمائل ارائیتم هذه طارحة ولدها فی النار ستاسو سے خیال دے چی دا زنانہ با دا خپل ماشوم بچے وور تو غرزی. صحابہ کرام ویل نا یا رسول اللہ دا خوی سنین نجدا کئی وور تے سنگ غرزی. اگو فرمائل واللہ للہ ارحم بعباده من هذه على ولدها زمان پا اللہ قسم وی در رب العالمین رحم د دې زنانه در رحم نډیر زیات دی دا زنانه چې په خپل بچی څومره رحم لري در رب العالمین رحم د دې نه زیات دی ځکه دې زنانه په زړه کې الله رحم اچولی دی. رب العالمین زنانه مور او پلار ته د بچو په باره کې د ترحم وصیت کوي یوصیکم الله فی اولادکم د دې خبرې دلیل دی چې الله مور او پلار ته وایي په بچو رحم وکړي او دا غیب مبارک در تزو وصیت کو. نو رب العالمین د دې مصیبتونو علم د هغه زیات دی منګه خو صرف د مصیبتونو تریخواله او دا غیب بدبوئی وینو لکه څنګه چې ماشوم د دوی تریخواله ویني لیکن زمنګ علم قاصر دی نه بو هی په عاقبت باندې نه پویګو او رب العالمین په منګ مهربان دی نو منګ نه غواړو دا مصیبتونه او الله ته پته ده چې دې مصیبتونو کې دومره خیر دی اس دا مصیبتونه په منګ راځي. په دې بنیاد باندې حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمای رب العالمین د بنده لپاره جنت کې ډیره اوچته مرتبه تیار کړې ډیره اوچته د دې بنده اعمال د دغه مرتبه د حاصلولو نه کم وي کوتاوی هغه نشي حاصلولی په خپل عمل. نو رب العالمین په دې انسان مصیبت راولی دی په دې مصیبت باندې صبر وکي د دې مصیبت په وجه باندې الله رب العالمین هغه هغه اوچت مقام ته ورسوي په دې وجه باندې چې کومو بندگانو ته د دې مصیبتونو فائدې معلومې دي هغوی د دې مصیبتونو نه داسې مزه اخلي لکه څرنګه چې هغوی د راحتونو نه مزه اخلي. د مخکنو انبیاءو صالحینو په باره کې راځي انهم کانو یفرحون بالضرا کما تفرحون بالسرا هغوی به دې مصیبتونو باندې دومره خوشحالېدل او داسې به ورته خوشحالېدل لکه تاسو چې د راحتونو ته خوشحالېږئ ځکه هغوی ته فتح وه چې د دې مصیبتونو علاج د دې مصیبتونو عاقبت جنت دی. دغه وجه د زما ورونو جنتیان چې کله جنت ته داخلېږي رب العالمین با ملائکۃ الکرام د دې استقبال ته ودرولي هغه ملائک چې استقبالیه ته راځي د بل کم عمل تذکره به نه کوي د دې صبر تذکره به کوي فرمای سوال ملائکۃ یدخلون علیهم من کل باب سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار مؤمنانو باندې د هر طرف نه به هر طرف نه به ملائک هر دروازه نه داخليږي او دا به ورته وایي چې اے د الله بندگانو تاسو باندې مصیبتونه راغلي وو دنیا کې تاسو صبر کړی دی نو د ښکلې عاقبت مو ځکه وسکه د دې پته به هغه وخت کې ولګېږي چې کله د انسانانو تر مابین ثوابونه تقسیمېږي د رب العالمین په وړاندې باندې. حدیث کې راځي کله چې میدان حشر کې رب العالمین مصیبت زده انسانان راوغواړي چا چې په مصیبتونو صبر کړی دی هغوی ته به اجرونه په پیمانه پیمانه نه کیږي او نه به ورته په تله اوتلي بلکې بې حسابه به ورکي. قرآن کې الله وایي انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب الله صبر کوونکو ته اجرونه بے حساب ورکي. نو چې کله دوی ته دا اجرونه هم دسی بے حساب ورواړي د حشر میدان کې دا سمره مؤمنان چې ولاړ دي دوی به د دې مصیبت زده انسانانو مقام ته وپسخیږي او ارمان به وکړي چې کاش دنیا کې په موږ مصیبتونه راغلي وي واړه مصیبتونه نه کاش چې زمنګ غوخې په قینچینو قینچ شوی وي موږ صبر کړی وی نن به داسې اعلی اعزاز او شرف موږ ته ملو شوی وی.
چدی عاقبت تا سڑے سوچو کی چدی مصائبو کی سمر زیادہ فائدی دی اگا غفلت نہ سڑے بیدار شی توجہ اللہ رب العالمین تا پیدا شی اگا د زڑا غباز خباستون او بدترین صفات د زڑن محو شی د اخوت او ورورولی فضا منز ترا شی انسان صفائی پا دی مصیبتون رازی صفائی کد انسان ہر حاجت پورا کے دلے او اس مصیبت پہ نرات للے نو دا انسان با دمرا مغرورا وے دمرا مغرورا چی دا خپل غرور دا وجن بے ہچاتا تن نکے خود دلے خوچی مصیبت پہ راشی دیکی دا توازو عجزی صفت پیدا شی دے خپل غرور لدا اخوت او دا غرور والی غاڑا ورکی او دا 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 زرس صفائیوش پدی بنیاد چی دے کی نہایت زیات فائدی دی رب العالمین پا خپل بہترین و بندگان و غٹ غٹ مصیبت نراولی سنگ چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الصالحون ثم الامثل فالامثل سخترین مصیبتونا پا انبیاء اور آغلی دی بیان نکانو بیچ سمر سو غوری غمر دیر مصیبتونا پی رازی یبتل الرجل بقدر دینه فإن کانا فی دینه صلابا او فإن کانا دین فی دینه صلبا زید فی بلائه انسان بند مصیبت دا حقی دی دین پا بنیاد رازی چی سمر پا دین کے کلکوی غمر سخت مصیبت پی رازی خو گورو نو دنیا دا جیل پا مثال دے جیل دا خوشحالی ذہن دے خو صرف دا دے چی جیل کے کامیاب حقا انسان دے چی اگر تا صبر استقامت نصیب شی او خپل مقصد نا توجہ آنڑائی نما دا خبر عارض کولا چی سنا سا تسلی پا دیم انسان تا ملاوی گی چی زکا مصیبت دے درد دے غم دے خو زمانگ در جانت با پا دی اوچت شی زمانگ گناہون با پا دی ورجی گی دقا دا آغا وڑی وڑی گلی چی زمانگ مینس کی پیدا شی دے آغا با محو شی دزنون سپایی برا شی یو بل با دورو رای غاڑا ورکو لاس ورکو یو بل تا با منقاد شو یو بل تا با اگا کتکو پا دی با پوشو چی دسی سانحی با بار بار رازی که پورا انداز کی اتفاق ہونکو اخپل مابین کی رایو نشو او دسی علماء پا درد دردمن نشو دسی دوینی پختن ونکو نو دسی واقعات بڑی رازی رب العالمین دی منگو تاسو آئندہ کی دا مصیبتون نا اسا دی رب العالمین دی شیخ محترم تا دا غصق سفر آسان کی رب دی قبر دا جنت باغی چو گرزی واللہ رب العالمین دی دا شہادت پا خبل در کی قبول کی واللہ رب العالمین دی دا غی کور والا خورونو خپلوانو شاگردانو دوستانو طولو تا تسلی ورکی اللہ دی دا زرس صبر ورکی واللہ رب العالمین دی باقی منگو تاسو دا مصیبتون نا اسا دی اقول قول حاضر استغفر اللہ لی ولكم ولسائر المسلمين.